أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. 7 Science की पसी ज़मीन सर टॉपिक थे Do you know वैसे तो उसका पता था alveoli are perfect respiratory surfaces as they نو alveoli چې کوم دي دا perfect respiratory surfaces دي یعنی مکمل د respiration د عملی تنفس لپاره یو سطح ده څنګه چې دا آرتین والډ او د دې والډ چې کوم دی کې چاپیر چې کوم پرده دیوال دی هغه تین دی نری دی سنگل سیل تکنیکس او د دې تکنیکس چې کوم دی هغه سنگل سیل مقداري دی یو سیل مقداري پلنوالی دی هیو الار سرفیس ایریا او د دې ډیر سرفیس ایریا ده سطح ډیره ده د ریسپیریشن لپاره ارمویزټ او بل الویلای چې کوم دی دا مویزټ دی دا نامي والدي لونوالی دی پکې are surrounded by blood capillaries او کې چاپیره دي blood capillaries دي د وینې چې کوم نرینه رګونه دي هغه دي have a supply of fresh air او دیتا د fresh air supply چې هغه کېږي تازه هوا چې هغه دي ته راځي interesting facts if all alveoli of your lungs are flattened نو یو که چې د ټول الویلای چې کوم دي ستاسو د لنګز هغه خواره کړی شي and put together او یو ځای کړی شي their surface area will be equal to that of a tennis court نو د دې surface area چې کوم دا د ټینس کارت مقداري وي د ټینس چې کوم میدان دی د هغې مقداري د دې surface area چې هغه جوړیږي پسې زموږ سره د breathing ساه اخیستو breathing is simply the exchange of gases نو breathing چې کوم دی دا exchange of gases دی gases چې کوم دی هغه تبادله پدې کې between your lungs and the air او د څه په منځ کې د lungs او د air په منځ کې پړپوس ته چې کوم دی بار نه هوا راځي او پړپوس نه واپس بیا air ته چې کوم دی کاربن ډای اکساید هغه راولي نو دا exchange of gases دی اکسیجن موږ راکاو کاربن ډای اکساید وباسو it is a physical process او بیا دوی چې دا فزیکل پروسس دی they take place at organism level کوم چې په ارګانیزم کې شری کی lungs are spongy in nature نو lungs چې کوم دی دا په نیچر کې قدرت کې spongy دي سپنج په شان دي and they cannot move on their own نو دا په خپل شي موومېنټ حرکت نه کوي the muscle surrounded the lungs expand and compresses the lungs نو مسل چې کوم دی ګیټ چاپیره د لنګز نه هغه دا ایکسپینډ کوي هغه د خوري او کمپریس کوي دباوي دا لنګز چې کوم دی دا لنګز چې کوم دی دا سګي دا راغونډيږي او بیا چې کولاویږي او راغونډيږي نو دا کار کوي وی لنګ ایکسپینډز نو کله چې لنګز پړپوس چې کوم دی د خور شي یعنی کولاو شي air moves in نو air چې کوم دی د دنلش inhalation شي موږ چې ساه واخلو نو اکسیجن موږ راکاږو چې راکاږو نو پړپوس زموږ ډک شي when lung compresses the air moves out exhalation نو کله چې لنګ چې کوم دی کمپریس شي د راغون شي نو air چې کوم دی د بهر طرف ته موومېنټ کوي دا exhalation دی نو موږ چې ساه راکاږو نو موږ انهیلیشن کو پړپوس اوپړ شي او پړپوس چې کله بیا راغونډ کړی شي نو بیا د دې نه هوا بهر ته راوځي ډیفرنس بټوین breathing and respiration how is breathing او respiration کې چې په هغه کې څه فرق دی breathing it is a physical process involving exchange of oxygen and carbon dioxide نو breathing چې کوم دی دا physical process دی او دا په سمون مشتمل دی exchange of oxygen او carbon dioxide او oxygen چې کوم دی دا غي تبادله پکې پس هغه ستو کې موږ oxygen راکاو carbon dioxide وباسو respiration it is a biochemical process involving reaction of glucose and oxygen to produce carbon dioxide and water او دا biochemical process عمل له کوم چې مشتمل دی پر reaction د ګلوکوز او اکسیجن چې هغه عمل کوي او پیدا کوي کاربن ډای اکساید او اوبو پیدا کوي نو دا ریسپیریشن دی breathing کې به سری انرژي از ناٹ ریلیزډ په breathing کې انرژي چې کوم دی هغه نه خارجيږي انرژي از ریلیز پر ریسپیریشن کې انرژي خارجيږي it take place outside the cell نو breathing چې کوم دی د سیل نه بهر کیږي it take place within the cell او ریسپیریشن په سیل کې دننه کیږي enzyme are not involved په دې کې enzyme چې هغه نه انوالو انزایم پکې نه
respiratory enzyme are involved او په دې کې respiratory enzyme چې کوم دی هغه پکې کار کوي هغه پکې انوالي په دې زموږ سره د circulatory system نظام دوران خون د وینې چې کوم نظام دی think about the cell in your toes نو خپل په خپلو کې چې کوم سیلز نو هغې باره کې سوچ وکړئ how do they get food and oxygen نو څنګه دا خوراک او اکسیجن چې دی حاصلوي how is the waste remove او دا پالتو مادې چې دی هغه څنګه خارجوي your blood transports all these substances نو دا ستاسو بلډ دی وینه ده چې هغه ترانسپورټ کوي دا ټول substances دا ټول چیزونه The system that moves blood throughout the body is called the circulatory system. Circulatory system چې دا غي دا definition دی چې هغه system کوم چې movement د blood کې په ټول جسم کې هغه circulatory system ویل کی دا په ټول جسم کې دی وینه ګرځي it include او دا په څه مشتمل د blood په وینه باندې blood vessels د وینې چې کوم رګونه دي په هغې باندې and the heart او په زړه باندې دا ټول چیزونه راوځي شوي دي circulatory system یې جوړ کړلی the blood circulates in your body through a network of vessels نو بلډ چې کوم دی د سرکولیشن کوي د ګردش کې ګرځي ستاسو په جسم کې د څه په ذریعه باندې نیټورک اف ویسلز چې د ویسلز د رګونو یو جال خور شوی دی د هغې په ذریعه باندې دا وینه ګرځي and transports gases, nutrients, waste and heat او ترانسپورټیشن کې ترسیل کوي د څه بدن ته څه شی چې دی هغه وړي راوړي ګیسز ګیسونو چې دی هغې تبادله ګیسونه پکې ګرځي په دې رګونو کې نیوټرنس غذایي اجزا ویست پالتو مادې اینډ هیټ او حرارت چې کوم دی دا ټول په دې سرکولیټري سیسټم کې ګرځي heart pumps this blood through your blood vessels نو هارت چې کوم دی زړه هغه دا وینه چې کوم دی هغه پمپ کوي په دې بلډ ویسل کې ستاسو په دې بلډ ویسل کې هارت چې کوم دی دا وینه پمپ کوي او په ټول جسم کې هغه ګرځي په دې زموږ سره د بلډ چې دی هغه څه ته ویل کېږي وینه The blood consists of plasma and blood cells. Blood چې دا په څه مشتمل دی په دې کې پلازما دا او بلډ سیلز دي د وینې چې کوم خولې دي هغه دي پکې The plasma makes more than half of the volume of the blood. نو په دې کې پلازما چې دا هغه جوړي نیم حجم چې کوم دی د بلډ چې کوم دی نیم حجم نیمه حصہ هغه پلازما ده پلازما is a pale yellow colored liquid نو پلازما چې کوم دا pale yellow color دی یعنی لږ زیړ رنګ دی د هغې یو مایع ده it carries water, nutrients, gases, waste and chemicals from one part of the body to another او د دې کار څه دی د دې کار دا دی چې دا واټر اوبه چې کوم دی هغه جسم کې ګرځي نیوټرینز غذایي اجزا ګیسونه ویست فالتو مادې اینډ کیمیکل او کیمیکل چې کوم دی دا د یوې حصې نه د جسم بلې حصې ته چې هغه وړي blood cells are of 3 types د blood cells کوم دی د هغې 3 قسمونه دي red blood cell سور خولې چې کوم دي سرې خولې وایټ بلډ سیل سپینې خولې اینډ پلیټلیټس او پلیټلیټس دا تاسو لیدلی چې 55% چې په دې کې پلازما ده په پلازما کې به واټر دي آینز دي پروټینز دي نیوټرنس دي ویست دي او کیسز دي 1% پکې پلیټلیټس وایټ بلډ سیلز دي او 44% پکې ریډ بلډ سیل دي